Bismillahirrahmanirrahim. Parliamentarians, salamuna of Islamani. Election 2022 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میاس انداز دچ منګول شي دا دا ټول ډیویژن زړم دے او دا دا ټول ډیویژن بلکې ټول صبح خلک چي په دې کې آباد دے زما په خیال باندې دا ټول صبح نمائندگی کوي او دا سیدا سی لدی سیاست چي دے د منګول سیاست په ټول ضلع باندې لدی هغه اثرات چي هغه کیږي تیر الیکشن شوی دی او خلکو سواد وحید کړی دی هغه په بنیاد باندې خلک نن بیا راوته دي د دوی حکومتونو تجربه خلک کوي د امید حکومت تجربه کوي د ایم پی د حکومت تجربه کوي او د پی ٹی د حکومت تجربه کوي ایم ایم ای چې کومې وعدې کړې وي هغه خلکو ته معلومې دي چې هغه د شدت نفاس خبره کوله چې هغه هغه نفاس کړی دی که نه کړی ایم پی چې کومې خبرې کولې چې هغه د هغې عملي کړي دي که نه کړي مثلا هغې به خبره کوله صوبایي خود مختاری لسم تنظیم کې صوبایي خود مختاری اغستې ده هغې به خبره کوله د صوبایي نوم د پښتونخوا د پښتونخوا نوم ایم پی خیر دی هغې به خبره کوله د خپلې خاورې د خپل اختیار هغه به یې کوله د تعلیم خبره به یې کولې رسی جوړه کړې ده د قضایه جوړه کړې ده کیډ کالج یې جوړ کړی دی دلته امن بنیادی چې کومه خبره ده امن د پاره قربانی ورکړي او لا قربانی ورکړي او وست راتلونکي وخت چې دی زمن دا دی چې منګور سټی چې دی مسلې نو سواد نه جدا دي دلته به درې غټې خبرې چې دي هغه به انشاء الله تعالی به حیثیت ایم پی ایز کوم ټوله اولنۍ خبره ده چې خلکو ته د پاکې اوبو د سکلو ورکول دویمه خبره دا ده چې دلته کې د ایجوکیشن ډېرې لویې مسلې دي په زرګونو خلک چې دي هغه تعلیم نه پاتې کیږي دلته الکانو جنکو ته یو شانتي سکولونه کالجونه نوي جوړول دریمه خبره دا ده چې دلته هغه ماشومان چې د هغې پلاران هغې فیملیز هغه سبق له نشي لېږلی هغه بچې چې دي هغې په ورکشاپونو کې یو ځای بل ځای په هوټلو کې په ګاډو کې په دې کې کارونه کوي زما به دا اخرنۍ کوشش دی چې زه هغو ته داسې ادارې جوړ کړم چې هغو ته شپږ میاشتې کې په کال کې په درې میاشتې کې په دې کې هغو ته داسې هنر زده کړي چې هغه په خپل ژوند چې دی هغه تېرولی شي او څلورمه غټه خبره چې ده هغه له پاک خاورونو جوړول چې خاورونه پاکي کلین سیټیز چې دي هغه ډیولپ کول چې په هغې کې مطلب د مرضونو چې جوړیږي هغه د سیویج او د ډرینیج دا اوبه چې دي دا یو داسې سیستم دلته کې جوړول چې هغه مطلب چې ٹریټمنټ پلانټس ولګي دې ته مطلب چې دا ټوله منګوله چې دا د یو داسې چینل سره منګه ولګو چې په هغې کې دا ټولې څښا اوبه د فلشونو به هغې ته ځي او بیا د هغې ټریټمنټ کېږي او هغه بیا خوړونو سیندونو ته ځي نو که موږ دام قدر وکړی شوه زما په خیال باندې د هیلث بجټ چې دی هغه به بیخي ډېر کم شي ځکه چې دا بیماری چې پیدا کیږي هغه له د خراب ماحول نه پیدا کیږي نو کوشش به دی چې موږ پاک ماحول چې دی هغه موږ د خلکو نه ورکړو تاسو په نیز باندې او سردان په نیز باندې د اوټ اهمیت څه دی په عام کو ډېر خلک دایي چې د انتخاباتو په ورځ باندې ویره اوټ لرو زموږ د اوټ نه هیڅ بدلون نه راځي هیڅ چل نه کیږي د یو سیاسي یا جمهوریت پسند په هستا سوای زما په خیال باندې په دنیا کې داسې ملکونه شته چې هلته ووټ نه ورکول شي دا جرم دی په آسټرالیا کې به هر سړی ووټ ورکوي د هغې وجه دا ده چې دا ټول خلک راشي خپله رایه ورکړي او د هغې نه کوم نماینده منتخب شي نو د ډېرو خلکو نمایندګي کوي او بل دا چې د ووټ ورکولو مطلب دا دی چې ته په دې قومي معاملاتو کې ستا دلچسپي شته ته د بېګانګۍ ښکار نه یې ته مطلب د مایوسۍ ښکار نه یې تا ته د هر څه بد نه ښکاري ټیک ته دا ماحول دی په دې کې بخمي بد بمي
پتہ پدی بدو کی خغوری او پخو کی بڈی خغوری مطلب دارے چ پدی بنیاد باندھی کا تلاڑ سے ووٹ ہوا چے او تو دا پاکستان پر ول چ کم پارٹی مینیفیسٹو پیش کی پ اغ مینیفیسٹو کی تے خم مینیفیسٹو گوری خلیڈو سی بو گوری خلی پریزنٹیٹو گوری چ اگے اسمبلی تلاڑ سی او دا حکومتی کم اس کم ستا بدا تو کو چ دیدا کم مینیفیسٹو پیش کری دا پدی بدی عمل درآمد کی او کم پارٹو جی حکومت کی پاتی شوی اغم مینیفیسٹو ورکڑی دا اغم تجزیہ وکی چھے بھائی دا دا پارٹی کو حکومت کی پاتی شوی دی دے پارٹو پخپل منصوبہ نسوں میں عمل درآمد کرے دے تو کہتے میں پارٹی زیاد کرے دا پکا رشتا اگر بیا سپورٹ دی چھے اگر بلی پر لپا اخضار کر رازی دا چھے کم پلیننگ اگر ورکڑے کم مینیفیسٹو ورکڑی کم منصور ورکڑے دوستا با دا پا دے یقین سر با تو ووٹ ورکے چھے دی با دا خپل منصور چھے دا با ایمپلیمنٹ کی اور چاچی ان دے ایمپلیمنٹ کرے دا پکار دے چھتا اگر ریجیکٹ کی چھے اگر خلق چھے اگر بیار پار دانش اور پتہ پتہ نظور کے اگر خلق چھے سجیتا سنے اوری دری یا بلزے نے اوری دری اوکتا سو پدے میڈیا بانی بولی سوشل میڈیا بانی بولی آئی تا سم میسیج وار کوئی خصوصا پکور کے حکم زنانا ناس دی اگر دیر زیاد دا سوشل میڈیا بولی اگر دیر فبنگ سر بیکر دا اگر تا پتم نشتا چی دا اگر تا اہمیت سا دے اگر تا سم میسیج وار کوئی اپل دا سوات دا بینگواری اگر تا سم میسیج وار کوئی داس جب اگر پرٹو رو خوین دو میندو تا زمان بدا پیلی دیکھ پر رون تا ظلمو تا بچو تا چی تاسو دی معاملاتو کی شرکت وکی او مطلب دا دے چی پا دی وطن کے دا سومم تبدیلی یعنی دا دا اور پسیر راځي نو وس چې دای چې دا الیکشن په خیر خیر سره وشي نو الهبه دا جمهوریت دا بده شلو کال شي چې دا 2018-2023 پورې دا کم حکومت دا کمپلیټ کی ټینیول کمپلیټ کی اسمبلی یعنی سنټ پارلیمنت صوبائی اسمبلی یعنی نو ته په شا چې په ملک جمهوریت چې دا بلوغت ته ورسې د شلو کال شو وس خو د 15 کال دی زما په خیال باندې چې وخت یې دیږي د په جمهوریت عمل کې با سیاسي خلک کاروباري خلک تعلیمي یافته خلک گورنمنٹ سروینٹس دی اوٹ چیئے دا ڈیر اہم دے پکا چی دی خپل اوٹ استعمال کی او بیا خاص کر خزی چی دی زنانے چی زمانگ دی چی آگا دا خپل اوٹ خامخی استعمال کی او زکی استعمال کی چی دی تا ہم پر ایک کور گڑیر مسئلی دی تا لگیش مسئلی دی تا دوبو مسئلی دی تا مطلب دے دا ہوا مسئلی دی تا مختلف مسئلی چی آگا دی تا پر ایک کور کے دن مشکلاتی دی خپل کور دن مشکلات و حل کول لپارم دل دیش نمائندہ پکا دے چی دی پر یہ خبر پوئی گی چی دی محلی تو برا جی مطلب دا ہے چی دی اگا مسئلہ پر حل کی گی پر دی پکورنو کی گی سی دی مطلب دا ہے چی آپ پر پخلے کے لدیا مسئلہ حل کی گی چی دی ووٹ للاڑی شی او پورا تعلیم ابتا او میدوار لدی ووٹ ور کی بکم اس کم پر اسمبلی کے بعد لدیا نمائندگی چی دا اگا بکی گی اوکر دا سو خلکو لے ووٹ ور کی چی پر اسمبلی کے دی نمائندگی نشی کوالے دی لپارا خبر نشی کوالے او پر دی حوالہ بانے بزو دی پارٹ آف دی بل حوالہ ورکم چی دا پارٹ آف بل پاس شو زمان دا ټول ملکن ڈیجن او سوات چیرے پھر جکا لپس بدل دے گی دا ٹیکسون دا جی انکم ٹیکس پر آجی کسٹم ایکٹ پر آجی پروپرٹی ٹیکسز پر آجی دا ٹول ٹیکسون پر آجی او دا ٹول خلق پا دا وقت کئی دا دی وقت دا نمائندگان چیری پھرے کے دا جمعہ اسلامی امیل سے سراج الاخ سے بناستو پھرے کے دا مسلمی کے صدر امیل مقام سے بناستو پھرے کے دا پی ٹی آئی مراد سعید و سلیم الرحمن دا ٹول نمائندگان دا گونا سو دا ٹول خاموشی اختیار کری دا دا دی با بدل که چی ملکن دی جن تا دا کم ٹیکسون را جی دا کم دغا را جی دا لاز را جی چی آغا با دا خلق افیکٹ کئی دی جن با افیکٹ کئی پدی باشا رمداز کی گی کم از کم دا خلق و نخدا تا پوست دا اوٹ پسی رای پکار دے چی تاسو مستبلی جماعت اسلامی او تحریک انصاف دی زم تاسو نمائندگی و نکڑا شوا کدی تاسو نمائندگی و نکڑا شوا تاسو دیل بیا ووٹ ور کوئی دا بتا نظر سر ظلم پدی بنیاد کوئی چی یو زلے و چی یو زلے سڑے واز میں او تے بار بار از میں اپا دی بنیادی از میں چی دے بس طرح پارا خیگڑ ہو کی تو پا دی تیر حکومت کی خود دا مسلمی حکومت ہو دا پی ٹی آئی حکومت ہو او دا جمعہ اسلامی حکومت ہو دی پا حکومتو لے کم ناس دو دی پا پارلیمنٹ کم ناس دو او دی اگر بنیادی مسئلہ دا ملکن دی جانا دا سوات چی اگر دی حال نکڑا شو پا اگر بان دی آواز اچت نکڑا شو پا اگر بان دی قوم پا اعتماد کی وانا غستے شو نو بیا دی سا حق جوڑی گی چی دی قوم نا اوٹ اگاڑی ایا دا قوم دا کم دا سے تک جوڑی گی چی دی والا بیا اوٹ وقت جمہوری عمل کی شامل شری افل حق تب سے کرے تیسرا چیزیں پروگرام سر ترسی پل قربان یاد احمد خان تھا سردا کیمرہ مین میں اللہ پامان